سلامونه او نیکې هیلې احترامات مې ومنئ قدرمندو. ستاسو ورور صالح نادان یم. یو ځل بیا حاضر یم د صالح نادان د پاڼې نه او د غنمرنګ افیشل د چینل نه. قدرمندو نن مو موضوع راوړې ده کافیه او ردیف، یعنی کافیه او ردیف څه ته وایي او د دې کار څه دی او دا څه دپاره استعمالیږي. نو د دې نه وړاندې چې په دې کافیه او ردیف باندې خبره وکړو نو زمونږ دغه چینل که چا نوي خوښ کړی نو هغه د ځان سره خوښ کړئ چې زمونږ هره یوه ویډیو تر تاسو ډیره په اسانه در رسي. نو راځمه موضوع ته چې کافیه او ردیف څه ته وایي. د کافیې نه وړاندې پکار ده چې مونږ لفظ وپېژنو نو د کافیې پېژندنه به راته اسان شي. لفظ کله چې حروف راجمع شي نو هغې نه یو معنی خیز لفظ راوځي. مثلا کاف، میم، الف او لام چې راجمع شي نو کمال لفظ ترې جوړ شي. دغسې دال، ری، ی، الف او ب چې راجمع شي نو دریاب ترې جوړ شي. اوس راځو چې کافیه وپېژنو چې کافیه څه ته وایي. کافیه لفظ د کفا نه وتلی دی چې معنی یې ده وروستو راتلو والا یا شاته راتلو والا. په اصطلاح کې دا هغه هماواز لفظ وي چې د شعر په دویمه مصره کې بار بار راځي. دا هم د زده کولو خبره ده چې د لفظ اخیری حرف ته حرف روي وایي. مثلا کمال لفظ کې لام حرف روي دی، دغسې په باران کې نون حرف روي دی. د کافی د پیژندنې دپاره یو مثالی شعر راوړو چې سفر مو لنډو هم سفر رک شو، چې سفر مو لنډو هم سفر ورک شو، په هجوم د تورو کاڼو کې سر ورک شو. په دې شعر کې وګورئ هم سفر او سر هم کافیه لفظونه دي. اوس راځو بل شعر لا. نغمه ساز د پسرلو د راوستلو چې لکورې قدم کېښو بهر ورک شو. یقینا چې اوس به پوهه شوي چې په دې شعر کې کافیه کومه ده او ستاسو جواب به هم وي چې او مونږه پوهه شوي ویو ځکه چې په دې شعر کې کافیه بهر لفظ دی. دغه شان دې غزل چې نور کوم لفظونه راځي هغه به دې سره هم کافیه وي لکه غر، شر، بهر، اکثر وغیره. دا و د کافیې تعریف. اوس راځم ردیف ته چې د ردیف لاغوي معنی ده چې په شاسوار یعنی څوک چې په اس باندې ناست وي او ټول واک د هغه سره وي خو د هغې پسې چې بل کس ناست وي هغې ته ردیف ویلی شي. په اصطلاح کې دا هغه لفظ یا څو لفظونه وي چې د هر شعر په دویمه مصره کې د کافیې نه پس راځي. خو دا یاد لرئ چې دا لفظ بیلیږي نه. لکه دغه وړاندې شعر به راواخلو چې سفر مو لنډو هم سفر ورک شو، په هجوم د تورو کاڼو کې سر ورک شو. په دې شعر کې ورک شو د کافیې نه پس راغلی دی نو دې ته ردیف وایي. دغسې بل شعر نغمه ساز د پسرلو د راوستلو چې لکورې قدم کې خو بهر ورک شو. دې کې بیا وګورئ ورک شو راغلی دی او دې ته ردیف ویلی شي. ملګرو دا د کافی او ردیف پیژندنه او غواړم چې را روان پروګرام د کافی په قسمونو او په عیبونو وکم. نو تر را روان پروګرام پورې ما صالح نادان او ما سره مرستیال ملګری یعنی منصور الهام ته ورکړي اجازت. د لوی الله په امان.